تصور وکړئ یو خلیفه چې د نیمې نړۍ واکمن دی خو د مرګ په شیبو کې نه د ځان غم کوي نه د کورنۍ نه د واک بلکې وایي آیا زه به له الله سره بریالی مخامخ شم که نه. دا د چا خبرې وي؟ دا د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وروستۍ شیبې وي. اوس واوره دا شیبې ولې د تاریخ تر ټولو درنې شیبې دي. د فجر لمونځ هغه سهار چې امت ولړزېد هغه د فجر وخت و. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د همیش په څیر جومات ته لاړ، نه ویره نه ساتونکی نه شک. کله چې تکبیر ووایه ناڅاپه یو زهرجن خنجر را پورته شو او د اسلام تاریخ بل لور ته واوښت. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ټپي شو خو جومات ګډوډ نه شو. هغه وویل لمونځ پوره کړئ. درد و خو د الله عبادت لومړی و، ټپونه خو فکر د امت و. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کور ته یوړل شو، وینه روانه وه خو ژبه په ذکر ګویا وه. ده وپوښتل هغه څوک و؟ کله چې ورته وویل شول چې قاتل یو غیر مسلمان غلام و، ده وویل الحمدلله زما قاتل هغه څوک نه دی چې سجده یې کوله، حتی په دې حال کې ده غوښتل اسلام بدنام نشي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خپل زوی عبدالله ته وویل ما له بیت المال څخه څه پور اخیستی و، حساب یې پاک کړه. ده وویل ما خاورو ته کېږده، زما مخ پر ځمکه کېږده، کیدای شي الله را باندې رحم وکړي. تصور وکړه دا هغه انسان و چې پاچاهان به ترې وېرېدل خو ځان یې د الله په وړاندې هیڅ هم نه ګاڼه. د خلافت راتلونکي امت یې بې مشره پرې نه ښود. حتی د مرګ په شیبو کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د امت راتلونکي سوچ کاوه. د 6 کسان وټاکل چې له منځه یې خلیفه وټاکي، نه یې خپل زوی ټاکه نه خپلوان. ده وویل که زما زوی ښه و الله به یې پورته کړي او که نه زه نه غواړم د قیامت په ورځ د کورنۍ لپاره جواب ورکړم. دا و رښتینې مشري. ژړا ولې عمر ژړل؟ خلکو به ویل ته ولې ژاړې؟ ده وویل که زما نیکۍ د بدیو سره برابرې شي زه تاواني شوم. دا و هغه انسان چې ټول عمر یې عدالت وکړ خو ځان یې لا هم خوندي نه باله. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید شو خو عدالت مړ نه شو، فکر مړ نه شو، مثال مړ نه شو، هغه لا هم ژوندی دی په هر هغه زړه کې چې انصاف غواړي. دا کیسه موږ ته وایي مشري عزت نه امانت دی، واک امتحان دی انعام نه دی، او بریالیتوب د الله په رضا کې دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لاړ خو موږ ته یې یوه پوښتنه پرېښوده که نن حساب وشي موږ به څه ځواب لرو؟ درنو لیدونکو که دا معلومات درته ګټور و نو د نورو معلوماتو لپاره ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.